بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې زمونږ کومه ویډیو ده ټاپک دی زمونږ هغه دی د میجرمنټ مطابق. میجرمنټ وایي پیمایش ته. تاسو ته هم وایم خلکه میجرمنټ څه ته وایي؟ پیمایش ته وایي. تاسو خبرې پکې مه کوئ، صرف غلي کښېنئ. ټیک ده؟ اصل کې زمونږ نننی لیکچر په کلاس کې دی نو دې وجې نه. ښه، میجرمنټ څه ته وایي؟ پیمایش ته وایي. ښه، اوس فزیکس چې کوم دی که نه موږ دا ویلي وو فزیکس څه شی دی؟ فزیکس از د ساینس آف میجرمنټ. په فزیکس کې موږ صرف پیمایش کوو. د ساینس آف میجرمنټ. په تیر کلاس کې موږ ویلي وو چې فزیکس کې موږ په یونیورس کې څه کېږي نو هغه به پکې وایو. په یونیورس کې بیا موږ اسان ډیفینیشن دا کړی وو چې په یونیورس کې زموږ سره مطلب په نیچر کې چې څه کېږي بیا موږ وایو د فزیکس دوه مین کریکټرسټیک دي، میټر دی، انرژي ده او د دې میوچوال ریلیشنشپ دی. هغه موږ په تیر کلاسز کې ایکسپلین کړل دي ښه په ډیټیل سره. نو دا میټر او انرژي چې موږ وایو که نه د دې به موږ پیمایش کوو. هغه پراپرټیز به وایو د کمې چې موږ پیمایش کولی شو. چې د کمې موږ پیمایش نشو کولی نو هغه پراپرټیز به موږ نه وایو. نو دا فزیکس چې کوم دی نو دا د څه شي ساینس دی؟ د پیمایش ساینس دی. اوس راځو موږ وایو چې پیمایش وایي څه ته؟ نو پیمایش دې ته وایي که نه چې کله موږ یو اننون کوانټټي موږ ته نه معلومه او موږ د هغې پیمایش کوو نو څنګه به یې کوو؟ موږ به د هغې پیمایش داسې کوو چې دا اننون کوانټټي به موږ راواخلو او د یو نون کوانټټي سره به یې کمپیر کړو، کمپیریزن به یې ورسره وکړو او دغه عمل ته څه وایي؟ پیمایش وایي. ډیفینیشن داسې دی ښه، د comparison of an unknown quantity with a known quantity. چې کله مونږ د نامعلوم مقدار د یو معلوم مقدار سره کمپیریزن وکړو دې عمل ته وایي پیمایش. ښه، اوس دا نامعلوم چې کوم مقدار دی دا unknown quantity دې ته مونږ وایو measurable یا measurable quantity. مطلب کومه چې مونږ مجر کوو measurable quantity دا به مونږ څه کوو؟ معلوموو به. او دا کومه چې آلریډي مونږ سره معلومه ده نون کوانټټي، د نون کوانټټي ته مونږ وایو سټینډرډ. نون کوانټټي ته څه وایو؟ سټینډرډ ورته وایو. او دې ته بل نوم وایي یونټ. ها، د دې داسې اګزامپل دی چې کله مونږ ورشو او دکاندار ته ووایو چې مونږ له راکه 1 کیلو الوګان. نو دکاندار ته د الوګانو دا 1 کیلو چې کوم مقدار دی دا دکاندار ته معلوم نه وي. ښه، زه به ولیکم پښتو کې الوګان. دا دې دنیا دکاندار ته معلوم نه وي، دا زموږ سره اننون کوانټټي ده. اوس به دکاندار څه کوي؟ دکاندار به داسې کار کوي چې الوګان به راخلي او دغه څه یو معلوم کوانټټي ده، نون کوانټټي ده، کوم چې موږ وایو سټینډرډ یا ورته وایو یونټ، د هغې سره به یې کمپیریزن کوي. دا نون کوانټټي به تلې په یو سایډ کې کېږي او دا اننون الوګان یا چې موږ وایو چیني یا ټماټر کوم شي چې اننوني دا به بل ته ورولي. دواړه به څه کوي؟ یو شان کوي. چې کله دواړه یو شان شو نو موږ ته به وایو چې هو دا ستا 1 کیلو الوګان ټماټر چیني دا شي ستا شو. او دې عمل ته موږ څه وایو؟ پیمایش ورته وایو. څه ورته وایو؟ پیمایش. یو اننون کوانټټي به راواخلو د یو نون کوانټټي سره به یې کمپیر کړو. د نون کوانټټي ته به څه وایي؟ سټینډرډ به ورته وایي یا یونټ به ورته وایي. او د دې ډیفینیشن بیا موږ داسې کوو د یونټ. ښه، یونټ څه شی دی؟ یونټ مونږ وایو هغه سټینډرډ دی د کم سره چې مونږ شیزونه کمپیر کوو. لکه تاسو دکاندار له ورشئ، دکاندار ته ووایئ چې ما له 1 کیلو الوګان راکړه. دا دکاندار دا 1 کیلو الوګان تاله درکوي نو دا د بل چیز سره نه کمپیر کوي، د نورو ټماټرو سره یا د نورو الوګانو سره نه کمپیر کوي. دغه څه یو نون کوانټټي یو سټینډرډ ورسره پروت دی او دغه سره به یې کمپیر کوي. نو مونږ د یونټ ډیفینیشن داسې کوي د سټینډرډ with which things are compared. Things mean the unknown quantity. The unknown quantity چې اوس موږ کمپیر کوو دې ته څه وایي؟ سټینډرډ ورته وایي یا ورته موږ وایو یونټ ورته وایي. ٹھیک شو که نه؟ چې کله موږ دا پیمایش کوو نو د دې پیمایش نه په دا سټینډرډ یا دا یونټ به موږ همیشه دپاره د پیمایش نه مخکې ځان له سلیکټ کوو چې موږ کم یونټ کې تلل کوو. لکه اوس موږ ماسونه د ماس لپاره سټینډرډ چې کوم یونټ دی نو هغه کیلوګرام دی.
او که فار ایگزامپل موږ د کیلوګرام نه وړوکی یونټ مخلو نو دا به موږ د پیمایش نه مخکې سلیکټ کوو ځان لا که موږ د ټایم میجرمنټ کوو نو ټایم د پاره زموږ سره سیستم انټرنیشنل کې یونټ سکند دی خو مطلب د دې لپاره به موږ څه شي کوو که موږ غنټو کې ټایم میجر کوو یا په منټونو کې میجر کوو د دې لپاره به یونټ موږ د مخکې نه کوو بیا به دا غي نه وروسته موږ د پیمایش عمل کوو اوس د یونټ د میجرمنټ یو بل میتھمیټیکل ډیفینیشن کوو میتھمیټیکل ډیفینیشن دا دی کنه چې کله موږ یو نومریکل ویلیو ملټیپلای کو د یونټ سره دې ته وایي میجرمنټ داسې میتھمیټیکل ډیفینیشن دی ها دی عمل ته سوی میجرمنټ لکه مثال د دې تاسو ما د الوګانو اگزامپل درکو 1 او کیلوګرام مونږه یو نومریکل ویلیو راوغسته او د یونټ سم څکړه ملټیپلای کړه نو دا اصل کې موږ څه چلو کو میجرمنټ هم وکړو څه چلو مو کو میجرمنټ هم وکړو د میجرمنټ لپاره به موږ څه چل کوو یو خو بیسیک ډیفینیشن خو ورې دا غره چې یو ان نون کوانټیټي براخلو او د یو نون کوانټیټي سره به څه کوو کمپیر کوو به خو میتھمیټیکلی موږ د سی وایو یو نومریکل ویلیو موږ راواخلو او د یونټ سره څه کوو ملټیپلای کوو دی عمل ته سوی میجرمنټ خا د یونټ یو سو پراپرټیز وایي چې یونټ به زم سره څنګه په زم کلاس بیا ختم دی یونټ به څنګه یونټ خو به د څه شي چې ګوره دا به چینج کیږي نو دا به فکس ها فکس یونټ به زم سره صحیح فکس دا به زم سره چینج کیږي نو یو فکس کوانټیټی دا مطلب یو کیلوګرام د کانه دی د دکاندار سره نو دا به زم سره چینج کیږي نو مطلب فزیکلی کنډیشن به زم سره د دې چینج کیږي نه 1 نمبر دویم نمبر خبره دا ده چې دا به زم سره ایزیلی اویلیبل چې زم سره یو یونټ ایزیلی اویلیبل نه نو په دې باندې موږ میجرمنټ کوو دا ډیر ګرانه شي ځکه چې زم سره یو یونټ کینو نو که تاسو د کیلوګرام دا کانه وګورئ که تاسو سټاپ واچ وګورئ ټایم میجرمنټ لپاره که تاسو میټر وګورئ د لینث میجرمنټ لپاره نو د دې ټولو لپاره چې کم زم سره یونټ نو دا په ټوله دنیا کې زم سره ډیر ایزیلی اویلیبل دي دریم نمبر خبره ریپروډیوسیبل وای ریپروډیوسیبل مطلب ستانه یو یونټ کانه دی ورک شو دا نه خراب شو په څه شي باندې کټ شو نو بس څه نه چې په دنیا کې دا یو یونټ او بس ختم مسبل نه تر دې په شان دي بل زم سره جوړول شي ایزیلی به ریپروډیوسیبل ها بل به کې دا خبره چې کم زم سره په انوایرنمنت کې کم چینجز راځي کم چینجز په انوایرنمنت کې راځي لکه ټمپریچر شو هیومیډیټي شو هیومیډیټي وین شو د دې با په دې یونټ باندې څه افیکټ نه هیو no effects on unit په یونټ باندې به څه اثرات نه لکه اوس فار ایگزامپل هوا چلیږي د دې سره یونټ چینج شو نو دا خو زموږ میجرمنټ متاثر کوي که میټر دی که کیلوګرام دی که سکند دی هر چیز یونټ داخلي چې مطلب که ګرمي او که یخني د دې سره به دا چینج کیږي نه لیکن دا زم سره د یونټ پراپرټیز دي او دې فینامنا ته موږ وایو میجرمنټ کله چا څه کوېسچن نو کولای شي